دلویو لویو بزرگانو سلسلہ دا ورزور پسی روخان لہر قادری دا ورزور پسی روخان لہر قادری دا دلویو لویو بزرگانو سلسلہ دا ورزور پسی روخان لہر قادری دا ورزور پسی روخان لہر قادری دا داد زمری مرد میدان حضرت علی کروان دے وی باروان دا خواجہ حسن بصری کروان دے داد حضرت خواجہ حبیب عجمی کروان دے رنا کوي د حضرت داود طائی کروان دے ہر یوم دل خپل خپل مرتبه دا ورزور پسی روخان لہر قادری دا دلویو لویو بزرگانو سلسلہ دا ورزور پسی روخان لہر قادری دا ورزور پسی روخان لہر قادری دا دانا زول پر اختیا معروف کرخی ولدے عقیدہ کلکا وعد شیخ سیر سقطی ولدے او دا بغداد حضرت جنید بغدادی ولدے کامل دے حضرت ابو بکر شیخ شبلی ولدے دوی پور تکڑے پہر زید حق ناردا ورزور پسی روخان لہر قادری دا ورزور پسی روخان لہر قادری دا علوی بزرگ دا قادری عبدالواحد تمیمی دیر سراب کڑی دی پجام ابو الفرح ترطوسی اوپر ختیا سراچ شیخ ابو الحسن ہنکاری ڈک جولے بگر زوا عبدالقادر جیلانی ڈک جولے بگر زوا عبدالقادر جیلانی زک جاری د ہر مزار د پیچین دا ورزور پسی روخان لہر قادری دا ورزور پسی روخان لہر قادری دا لویا حستی عبدالقادر جیلان شاہ محدین لکد نمر بزل دو حضرت شیخ سیف الدین رنا خورکڑا پہر لور حضرت صوفی سیف الدین ننکڑے ڈیر دی پا اسلام ابو العباس نازنین ننکڑے ڈیر دی پا اسلام ابو العباس نازنین زکاة ہر یو پا مزار بلاڈی ودا ورزور پسی روخان لہر قادری دا ورزور پسی روخان لہر قادری دا دلویو لویو بزرگانو سلسلہ دا ورزور پسی روخان لہر قادری دا ورزور پسی روخان لہر قادری دا لویا حستی دا حضرت سید مسعود اسلام برخم دل ترینا سید سید علی دمدام اللہ ورکڑے و شامیر سید تخکل مقام پشمس الدین جیلانی بغدادی ویدی سلام پکا صفا دخدے پا ذکر یہ سیندا
ورزور پسی روخان لار قدریه دا ورزور پسی روخان لار قدریه دا ډیر خواره کړي حضرت محمد اوس ګیلانی پسلسله قادریه کلک عبدالقادر ثانی د حضرت سید عبدالرزاق د حسن نواسانی د حضرت سید حامد گنج پسر شملا نورانی دی په انوار زلول زمان دا ورزور پسی روخان لار قدریه دا ورزور پسی روخان لار قدریه دا د حضرت سید عبدالقادر ثالث پشان بزرگان پس بیا سید عبدالقادر رابع دن مرد اسمان پس بیا سید حمید گنج بخش ثانی پلوان حضرت سید شمس الدین ثانی و اخفل ریشان اللہ ورکڑے ورتلو یا حوصلہ ورزور پسی روخان لار قدریه دا ورزور پسی روخان لار قدریه دا حضرت سید محمد صالح باندی وریگی رحمت ولی والله عبدالقادر خامس ترکڑ بیغات کو باڈر حضرت سید محمد بقا سخاوات د حدا ډیر محمد راشد صاحب کی او محبت د شاه حسن پخد مضبوطه عقیده دا ورزور پسی روخان لار قدریه دا خدمت د دین محمد صدیق په صداقت کړه دے غلام محمد سترګې پور نم د رب صفت کړه دے په مولانا تاج محمد خدای عنایت کړه دے احمد علی ذکر و تفسیر په مهارت کړه دے د خدای په ذکر یې مدام جبل مددا ورزور پسی روخان لار قدریه دا ورزور پسی روخان لار قدریه دا شیخ تفسیر عبید الله دیو عظیم بابا جی د قادری سلسله ډېر کوي تعظیم بابا جی شیخ تفسیر والحدیث د عبدالحلیم بابا جی تیروی جوان خمیش پلار مستقیم بابا جی هارون رشید حافظ ترکڑه لاس نیودا ورزور پسی روخان لار قدریه دا ورزور پسی روخان لار قدریه دا پراشکے کی دی مفتی اسپد یار حقانی چی پر ختیا دی دا اللہ دا دین مال یار حقانی درس و تدریس کری دا قرآن پہرا لار حقانی دیر مقتدیان یکڑل دین دار دقی دین دار حقانی سیراب ویت کی زڑگی دا دل چین دا ورزور پسی روخان لار قدریه دا ورزور پسی روخان لار قدریه دا وقت زما دی پا امام دا مرسلانو سلام پا چارو یارو او پا جمع اصحاب
امامانو سلام بیا می قبول شپا سلورو امامانو سلام پکل ولیانو شهیدانو پنیکانو سلام د زر ولی رشکول د غم شغل دا ورزور پسی روخان لهر قدری دا ورزور پسی روخان لهر قدری دا دلو یو بزرگانو سلسله دا ورزور پسی روخان لهر قدری دا ورزور پسی روخان لهر قدری دا